په زبان تریخ چې وي نو خامخا په کار به راشي، په خوله خندا په لباس ښه سره په لارې نه ځم، او دا په پیسو باندې مین د ښار کې ما به خرڅ کړي، په خېټه وږی یم ماڼه سره په لارې نه ځم. او هسې مې خپل عزت په داو لګوو، ډېرو کم ظرف احترام مې پرېښو، او خیر که د ستا کلی مې پرېښودلو، اشنا ستا کلي کې لوی نام مې پرېښو. اویس کرنیه تنخواهي ښه ده، ډېرو یارانو سر سلام مې پرېښو. هر څه کومه خو د ده سره په لارې نه ځم، ګړنګ ته غورځم د ړانده سره په لارې نه ځم، او دا به په ما کې انقلاب ټوله جذبه ختمه کړي، دا تش په نام دې پښتانه سره په لارې نه ځم. او ډېرې مودې وشوې ریباره چې بېزار یو سره، ډېرې مودې وشوې ریباره چې بېزار یو سره، ډېرې مودې وشوې هغه سره په لارې نه ځم. او په زبان تریخ چې وي نو خامخا په کار به راشي، په زبان تریخ چې وي نو خامخا په کار به راشي، په خوله خندا په لباس ښه سره په لارې نه ځم، او دا په پیسو باندې مین د ښار کې ما به خرڅ کړي، دا په پیسو باندې مین د ښار کې ما به خرڅ کړي، په خېټه وږی یم ماڼه سره په لارې نه ځم. او ویس کرني کونډیانو کلي خلک ټول کم ظرف دي، ځکه په دې چم کې یوه سره په لارې نه ځم. او چا د لیدو بغیر لمحه چې په ما نه تېرېده، داسې وخت راغی چې بیخي ورته کتلی نه شم، او له دغه سړي سر مې بلا ډېره یاري کړې ده، ملګرو اوس په خدای راستي ورته کتلی نه شم، او پرون له ده بغیر هېڅوک مې نه لیدل په دنیا، نن په قسمه ویس کرني ورته کتلی نه شم. او دوه شعرونه نور چې تا چې یو وار په ناز خندا وکړله، بیا مې ټول عمر له زړه نه ووتې، او ویس کرني جوړې جانان راغی، څه دې ونه ویل چې په خوله ووتې. او دا یو څو شعرونه ډېر په مینه سلمان امیرخیل ته ډالۍ چې لا خو به ما نظر نیمګړی وي، سم کار نه کوي، لا خو مې ستا په شانتې بل کښلی لیدلی نه دی، او دلته له هر چا نه پلار مه جوړوه خرڅ په دې کړي، سده سړیه دا بازار دی دا څه کلی نه دی، او هغه به ما عمر دراز مروته څه پېژني، چا چې په خپله د خپل ځان لا پېژندلی نه دی.